عزیزانو دا محرم چه دی محرم دا دی معنا دا محترم دا محرم معنا محترم دا زمر سپنسری دا زمر سپنجری دا دا قتل میاست بودی قتل معنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پدی کی شهید سوی دی ودونه نکی شادیانی نکی خوشالیانی نکی چک سادا وی دا قتل میاست بل اور جب بیان کی چک سدا و د سفر می است دا الله رب العزت و تا ته د شب قدر پشپا پروزه کلا نکاح جایز کړی دا الله رب العزت د لسم محرم الحرام پورز و تا ته نکاح جایز کړی دا الله منع نه د کړی دا الله رسول منع نه د کړی دین منع نه د کړی اسلام دا خبر نه د منع کړی نو دا سپینځری زاړه چدا فکر لري یا د ازمش پنسري زړې چدا فکر لري دا د کمی خو دا خبره وکړه دا خو ته د غیر پر لار روان یې او بیا دا محرم چې محترم دی دا د امام حسین د وجه نه دی عزیزانو امام حسین دا شپته کال بعد چې څوې د پیغمبر علی صلوات و سلام څخه شپته کال بعد په یو شپته سنه هجری کې امام حسین چې دغه شهید شوی دی دا امام حسین د شهادت سره مخکیم دغه ورځ دغه محترمه وا او مکرمه ورځ ولا نو قطعا به موږ دا نه کوو که څوک واده کوي بالکل یوه ذره یو خدای چې یاره مناسبه نه ده نه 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 یوه ذره د محمد رسول الله د امام حسن د امام حسین دا حضرت علی کرم الله وجهه د بن فاطمه رضی الله تعالی عنها د ټول صحابه سره یو سره تعلق نه لري که واده کوي واده وکي که کوزده کوي کوزده وکي که نور خوشالیان یا خپل خوشالیان جوړ کړي دا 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 محرم سره تعلق چي دغه نه لري شيغان د خپل دین د خپل مذهب مطابق ورسی زنانی او گوری بی پردگی نکی ناری نای او گوری اخپلو زنانو تنور دی دا غر کم درامی بندی کردی دی دا غر کم پیلمانی بند کردی دی دا غر کم خبرنامه که پرونان پر سر اچولی دی سر نلتی دا دا دی دا دین مطابق خبره دا سی سلو ایت ما اوستا دا غصر تعلق نستا چې نستا نو با ما او تا خطاوزو نا پا داور شیگان بی خیل دیر خیراتو نکی دا مورش دی دی سی پر خپل دین ولاړ دی تر سنیانو پر خپل دین ډیر مېن دي صحیح سلو ان زموږ خلګم د شیګانو د وجه خیراتو نه کوي نو ته چې کوي د الله او د رسول د وجه وکړه د شیګانو د ولي وجه کوي که شی از ما د وجه یو کار کوي نو دا خو الله د تعي وزونه نور کوي او مثال درته وایم نو که ما او تا د شیګان د وجه وکړو ما او تا د چشمه لري خلاص اسمه خبره پر دا ځای